السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته د افغانستان راشد خان په هکله باندې یو خبر درکړم. سې نن په پاکستان سوپر لیګ کې سې کومه لوبه ترسره شوله، سې په دغه لوبه کې د افغانستان راشد خان یو هلیکوپټر شاټ واهه. سې دغه شاټ وهل نه وروسته زیاتره یعنې د پاکستان کې دغه ټویټر اکاونټ کې د افغانستان راشد خان په ټرینډنګ کې روان و. دغه لوبه که موږ وګورو، راشد خان ورته اول ډېر ښه بولنګ یې ترسره کوي او د ښه بالر نشانی هم دغه ایسي، هغه ډېر کم رنزونه ورکوي. لکه نن لوبه کې راشد خان خو کومه وکټه اخیستله، د هغې له عمل دغه اوسې دوی ورسره ډېر زیات احتیاط کوو. دوی ویل چې موږ به راشد خان سره احتیاط وکړو، دغه نور بالرانو باندې به یعنې موږ رنزونه وکړو، خو دوی په خپل پلان کې کامیابه نه شول. نو دغې سره دغه ټول ټیم 140 پورې دغه رنزونه ورسول، چې په شر وړي د لوبه کې ډېر کم ټارګیټ دی. راشد خان ښه خبره هم دغه ته سې دی، هر یو لوبه تاسو که راشد خان واخلئ تقریبا 98% لوبو کې دی داسې بولنګ ترسره کوي چې 20 نه کم رنزونه ورکوي، یا 23 رنزه ورکوي، یا 15 رنزه ورکوي، کله کله پکې 3-4 لوب لوبغاړی موټي. نو نن خو کوم لوبغاړی اوټ نه کړ، خو دغه شپږیز سې کومه وهلې داسې هلیکوپټر شاټ ورته ویلل کېږي، او دغه شاټ هر څوک وهلی هم نه سي. د هندوستان مهندر سنگ دونی نه وروسته د افغانستان راشد خان دویم داسې لوبغاړی ده چې آف سایډ ته بال ورته وکړي، او دغه آف سایډ ته بال لیګ سایډ ته چکه کول یعنې شپږیزه وهل، دغه یو ډېر غټ خبر ده. او دغې نه وروسته د افغانستان راشد خان په پاکستان کې یعنې زیاتره د پاکستان د لاهور کلندر مینوالو دغه راشد خان په ټرینډنګ کې راواچو، یعنې ټویټر کې ورته ویلل کېږي ټرینډنګ هغه زیات خلک هغه کوم شی خوښ کړي یا د هغه شي باره کې خبرې کوي، هغه بیا ټرینډنګ کې روانېږي. چې نن پکې په پاکستان کې د افغانستان راشد خان پر ټرینډنګ کې روان و، یعنې ډېر څو ساعته همدغسې پر ټرینډنګ کې روان و، چې زیاتره خلک ورنه متاثره شوي دي. او په نن لوبه کې د راهول کرندر ټیم لپاره دغه لوبه هم ګټلې ده. یو وخت کې خو داسې معلومېده چې دوی به دغه لوبه ونه سي ګټلی، خو چې کله نه راشد خان ورته راووته په 14 بالو باندې ورته 22 رنزه وکړه، چې په دغه کې یوه شپږیزه ورته ووهله او همدغسې 3-4 ورته ووهلې. نو دغه یو ډېر زبردست خبر ده. نو د ما په نظر باندې خو راشد خان ته پکار ده چې دغه راتلونکي سې کومه اولنۍ ټیسټ لوبه ترسره کېږي، یا دغه دواړه ټیسټ لوبه کې باید راشد خان ورته لوبې ترسره نه کړي، او همدغلته په پاکستان سوپر لیګ کې دی ولوبېږي. که چېرته اولنۍ لوبه کې اولنۍ ټیسټ کې خو باید راشد خان بیخي ونه لوبوي، ځکه هغلته افغانستان ټیم ډېر ښه ټیم ده، زمبابوې نه به ډېر په اسانۍ سره ولوبي. بیا هم که دویم ټیسټ لوبې ته راشد خان ځان ورنسي، هغه بیا بېله خبره ده. خو دغه اولنۍ ټیسټ لوبه کې هم باید راشد خان ورته ونه لوبېږي، او همدغسې په پاکستان سوپر لیګ کې خپل زیات مینوال یعنې نور هم زیات کې. دغه سره د افغانستان د راشد خان مینوال هم زیاتېږي، او د افغانستان نور هم ورسره ډېر ښه یادېږي. تاسو د دې په هکله باندې څه نظر لرئ لاندې په کمنټ کې ولیکئ، او همدغسې تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم درسره سبسکرایب کولی شئ. یو نور ښه وخت ولرئ. الله پامان.